درد پاس درد درما د چې دې نوینم نغواړم داسترګې جانا د چې دې نوینم نغواړم. بسم الله الرحمن الرحیم. د شریعت تلاري او د جنت تلاري درنو معزز دوستانو، د جمعې د شپې په مناسبت باندې او د جمعې د ورځې په مناسبت باندې غواړم چې ستاسو و درانه حضور ته د درود شریف بیان وړاندې کوم. د سیدنا ابي درداء رضی الله عنه مبارک سے روایت دی، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي حين يصبح 10 وحين يمسي 10 أدركته شفاعتي يوم القيامة. رواه التبراني. سیدنا ابي درداء رضی الله عنه مبارک فرمایلی دی چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم و فرمایله، څوک چې پر ما باندې هر سهار او هر ماښام لس وارې درود شریف ووایي، دغه انسان به زما شفاعت پیدا کړي د قیامت په ورځ باندې. درنو معززو دوستانو، موږ او تاسو ته د الله د رسول صلی الله علیه وسلم شفاعت چې د محشر په ورځ باندې را نصیب سي، در دې لوی نکبختي او لوی بخت او سعادت د مؤمن دپاره بل څه نسته. ځکه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت که چاته ورنصیب سو، که د چا شفاعت رسول کریم صلی الله علیه وسلم وکي، هغه سړی به د جهنم د اور څخه ازادیږي، هغه سړی به الله جل جلاله جنت ته داخلوي. نو کم مؤمن مسلمان چې د محشر په ورځ باندې د جهنم د عذاب څخه خلاص او جنت ته داخل سي، د مؤمن د ټول ژوند خلاصه او مقصود او غرض هغه دغه دی چې د الله جل جلاله د عذاب څخه ځان خلاص کی او د الله جل جلاله هغه مبارک کور چې مؤمنان ته جوړ کړی دی جنت و هغه ته داخل سي. خو موږ او تاسو ته دغه څه چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په شفاعت باندې حاصلیږي، د هغه دپاره په دنیا کې کم عمل دی چې سړی وکړي بیا به د رسول کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت د هغه سړي په نصیب سي. سیدنا ابي درداء رضی الله عنه مبارک د رسول کریم صلی الله علیه وسلم دغه قول راوړي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې څوک پر ما باندې سهار لس وارې درود شریف ووایي او دغه رقم ماښام لس وارې درود شریف را باندې ووایي، دا د خپل ځان دپاره یو معمول جوړ کړي، یو طریقه جوړه کړي، د دغه انسان دپاره به زما شفاعت، یعنی دغه انسان به زما شفاعت پیدا کړي، زه به د ده شفیع سمه، د ده شفاعت به زه وکم د قیامت په ورځ باندې. درنو معززو دوستانو، د قیامت ورځ تاسو ته معلومه ده چې هغه سخته ورځ ده چې په هغه ورځ باندې به انسان د خپل پلار سره، د مور سره، د ورور سره، د ښځې سره، د اولاد سره به بیزاره. الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې په سورة عبسه کې فرمایلی دی: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. د قیامت د ورځې بیان الله جل جلاله کوي چې په دغه ورځ باندې به هر انسان د خپلو ټولو قریبانو سره دی تښتي، دی به په دې بیریږي چې داسې نه وي چې دی زما سره یو نیک عمل وغواړي یا دی زما سره د دنیا حقوق وغواړي. هر سړی به پر خپل ځان باندې اخته وي، نور قریبان او دوستان به یې وي. نو که چیرې یو مؤمن مسلمان د ځان دپاره د درود شریف ویل دا معمول جوړ کړي، همیشه درود شریف ووایي، نو الله جل جلاله به د رسول کریم صلی الله علیه وسلم ملګري درته ورنصیب کړي. او څوک چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم ملګری سو، هغه سړی به د رسول کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت پیدا کړي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به د شفاعت وکړي او د چا چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت وکړي هغه سړی کامیاب سو، د جهنم د عذاب څخه خلاص او جنت یې ځای سو. الله جل جلاله دې موږ ته د رسول کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت را نصیب کړي. درنو معززو دوستانو، تاسو به په مختلفو بیانو کې اوریدلی چې موږ د درود شریف مختلفې کلمات تاسو ته وړاندې کړي دي، خو البته په دغو کلماتو کې چې ماته ډیر خوند راکوي او ډیرې مختصرې کلمات دي
او دغه رقم ډیری په ډیرو معناو باندې مشتمل کلمات دي هغه دغه کلمات دي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دغه د درود شریف کلمات یوارلا بیا وایم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد درنو معزز دوستانو د حدیث شریف روایت طبرانی کړی دی دغه بیان د درود شریف او دغه حدیث شریف سيدنا شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا محمد زكريا نور الله مرقده را خستی دی په خپل کتاب کې فضائل درود د صفحه نمبر 13 والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.